د مرستې لاس د نړیوالو زمونږ هر لوري ته د هر لستوړي ته چې ګورم نو منګور پکې وي. د مرستې لاس د نړیوالو زمونږ هر لوري ته د هر لستوړي ته چې ګورم نو منګور پکې وي. منو چې ډېر به وي زمونږ د خوشحالو قاتلان، منو چې ډېر به وي زمونږ د خوشحالو قاتلان. چې څومره ډېر وي دا یو کس به د لاهور پکې وي، چې څومره ډېر وي یو کس په لاهور پکې وي. ځوانانو، دا هر څه له مخه درته د انسانیت او د بشریت د ستر لارښود جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم عظیمه تلپاتې او نه هېرېدونکو تحفه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا قدرمنو وخت هم اخر دی او تاسو به هم ستړي، موږ سره مېلمانه هم ستړي دي. مخکې له دې چې تاسو سره وړوکی هغه غزل غوټه شریکوو، او ما دلته چې مشاعرې نه کوم فایز واخستو، نو زه خپل قدرمن مشر پروفیسر ډاکټر اباسین صبزی چې د دې پېښور نه کوم ملګري راغلي دي، او زه فکر کوم د لر او د بر پروفیسر صاحب شاکر د لر او د بر مسله حل شوې ده. لر بر موږ نور نه یو، څوک د پېښور یو، څوک د نیګرا یو، څوک د کابل. لر پکې او بر پکې بس څوک د پېښور دی باور کوي. پروفیسر صاحب د اقبال شاکر ډاکټر صاحب دا نور برګې چې پېښور راغلي دوی درې ساعته مزل کړی لا به څلور ساعته وي، او که تاسو باور کوئ دلته رئیس صاحب هم ډېر دغه کړم کاش کړم ما شپاړه ساعته مزل کړی دی. نو باید چې ما ته وویل شي چې لر یې پېښور یې دا دوه ساعتونه دغه ځای ته راغلي. بس مسله د دې ځای حال ده، څوک د پېښور راغلي، څوک د کابل، څوک د کونړه. قدرمنو دغه دوستانو چې د پېښور نه راغلي دي، یا په اصطلاح د ملکنډ نه راغلي دي، سوات نه راغلي دي، د کوټ نه راغلي دي، البته دومره به ووایي چې په کنډو اخوا دي او خپل لوی کور ته راغلي دي، هرکلی ورته د خپلو دوستانو ملګرو له طرفه چې موږ سره ځوان ملګری قلاتوال صاحب دی، ننګ قلاتوال او ډاکټر صاحب دورانی دا ملګري موږ سره راغلي دي. له کابل نه راسره او بدرګه له خوست نه راغلی تر دغه ځای پورې راغلي وو. د دې سره سره چې پټه د نوي چې کومه شکرانه موږ تاسو ته یا ملګرو ته درکړله، نو دا د هېواد د داخله چارو د چارسنبالي او ځوان وزیر خلیفه سراج الدین حقاري له طرفه تاسو ته درکړله شولې. او کرامات او سلامونه هم ټولو دوستانو ته، خاص کر کوم ملګري چې د پولي ناغې غاړه راغلي دي، ویل چې زما احترامات او سلامونه دغه دوستانو ته کېږده. زه باید درسره لاړ وې، خو بس داسې دي چې دا خلک بلته را نشي او زما حالات دلته تیز دي. نو پټه د نوي چې د هېواد د داخله چارو چار سنبالی وزیر سره دی چې په هېوادنیو چارو باندې بوخت دی، نو د خپل لرغوني فرهنګ او د خپل لرغوني ادب نه بیا هم بی خبره نه دی. خو رودانې ورته وایو یو وړوکی غوندې غزل در سره شریکومه، او د کوزه نه چې کوم ملګري راغلي د پېښور نه هغې ته سرور بیت شعر دی، البته خپل بله دی صداقته. ابا پروفیسر صاحب، منګه هر وخت ستا پر قاتل قاتل نظر تیریږو، منګه هر وخت ستا پر قاتل قاتل نظر تیریږو، ستا د نظر تیری چړی دی چرې پڅ ډشوي چې تا راتلی منګ به پلاره کې پرشکړی وخو، چې تا راتلی منګ به پلاره کې پرشکړی وخو. اشنا باڼه ملک شډل دی خې دی غوڅ نشي، اشنا باڼه ملک شډل دی خې دی غوڅ نشي. غزل وې وزر مخې ویلې و وخت مناخ لما ډاکټر صاحب اقبال شاکر، چې نه تربور نه دښمنی وي او نه شور پکې وي، چې نه تربور نه دښمنی وي او نه شور پکې وي، ابه څه ژوند وي چې نه ګواښ وي او نه پېغور پکې وي. دلته طالبان تعلیم هم راغلی دی او دا د وخت ځوان شاعر دی او ډېر انځورګر شاعر دی، چې نه تربور نه دښمنی وي او نه شور پکې وي، ابه څه ژوند وي چې نه ګواښ وي او نه پېغور پکې وي. چې ډک بلا بند لګردنۍ نه دي اوږې درنې وي، یو تور ټوپک دی وي په لاس کې سر ته لور پکې وي. چې ډک بلا بند لګردنۍ نه دي اوږې درنې وي، یو تور ټوپک دی وي په لاس کې سر ته لور پکې وي. چې د څلور ورونه خلیج کې وي سبزیا صاحب، چې د څلور ورونه خلیج کې وي او جیب دې ډک وي حجره دې ډکه له یارانو
ټنګ ټکور پکې وي چې د څلور ورونه خلیج کې وي او جیب د ډک وي حجره د ډکه له یارانو ټنګ ټکور پکې وي یو غزلیز ماښام رئیس صاحب ساجد یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي چې شومدم وي چې لمان هم درې څلور پکې وي یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي چې شومدم وي چې لمان هم درې څلور پکې وي خوب مې له ده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري خوب مې له ده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري داسې بلاوې چې د هرې بلا زور پکې وي خوب مې له ده چې یوه بلا ډېرې بلاوې وخوري داسې بلاوې چې د هرې بلا زور پکې وي اوې د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د هر لستوړ ته چې ګورم نو موږ ور پکې وي د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د هر لستوړ ته چې ګورم نو موږ ور پکې وي منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان چې څومره ډېر وي دا یو کس په د لاهور پکې وي چې څومره ډېر وي یو کس په د لاهور پکې وي منګ د کلتور د رئیس ځوان رئیس نه پر ډیر ډیر مننه چې هغه دغه پروګرام جوړ کړی او د هغه د زړه له کومې مننه کوو چا چې کتاب چاپ کړی دی سرپي صاحب یعنې د خپرندویه ټولنې شابه خپرندویه ټولنې د هغه نه هم ډیره مننه کوو خو دا هم تنې مننه کوو چې ما ته خپل کتاب تر اوسه پر یوه کاپي مې ته رسېدلی دا هم کور ودان ډیره ډیره مننه تر بیا له دوه ښې چارې تراب صاحب بیا هم راضی دغه د جرمنی نه چا تراب صاحب لپاره